बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल साहब ता पर किताब बांधे ढेर ढेर मुबारकी द पेशवर चीनी पश्तो अदबी जरगे ल तरफ ना او خبره کول نه غواړم شیرونو تر اعظم چې یو دو شیرونه وای چې یار دې ډاډه راځي زمون کلی تا سترګې په خپل وړو نه درنېږي یار دې ډاډه راځي زمون کلی تا سترګې په خپل وړو نه درنېږي او دا یو رکیب دې پکې هم موجود وي په یو هندو بټ خېل نه وړاندې مننه دا یو رکیب دې پکې هم موجود وي په یو هندو بټ خېل نه ورانېږي یو څو شیرونه نور چې مصوره یو تصویر خوراله جوړ کا خو چې وي د جانان زلفو کې زما لاس ارمان صاحب مصوره یو تصویر خوراله جوړ کا خو چې وي د جانان زلفو کې زما لاس او بیا بخشو ترشیال ته بخته شو حکوم خطل دی لجنگ بلالاس بیا بخشو ترشیال ته بخته شو حکوم خطل دی لجنگ بلالاس او ولی محمد صاحب وای چې مات بنگړی شو نشانونه پکې جوړ شي چې کله خلاصوي په زور لمالاس مننه یو څو شروع نه ور چی زیړ ما زیګر نره باران او د سپرلی موسم ما او جانان چړمبي زل سره لیدل خپلو کې زیړ ما زیګر نره باران او د سپرلی موسم ما او جانان چړمبي زل سره لیدل خپلو کې او خوب مې لیدل د جانان مخ او سوار لسم سپګمې یقین په خدای وکي بیخي ملاوېدل خپلو کې خوب مې لیدل د جانان مخ او سوار لسم سپګمې یقین په خدای وکي بیخي ملاوېدل خپلو کې او هغه د سور आवाज زما د زړه نه چرته وځي په سپین مړوند د شنه بنګړي چې شلنګېدل خپلو مننه هغه د سور आवाज زما د زړه نه چرته وځي په سپین مړوند یې شنه بنګړي چې شلنګېدل خپلو کې او دغه ادا به ګورېمانه زړګی مونډ وایست دغه ادا به ګورېمانه زړګی مونډ وایست شونډه او پیزوان چې خندا کې جنګېدل خپلو کې اوس یو غزل مننه یو غزل درته وړاندې کوم وایي چې ما خبلها وجړل دې منظر ته ما خبلها وجړل دې منظر ته خان مې چې زوی لاس نه کتاب واخیستو او ما ویل که سره سپین راته ټول میلو شول چې مې د یار لاس نه ګلاب واخیستو مننه ما ویل که سره سپین راته ټول میلو شول چې مې د یار لاس نه ګلاب واخیستو ټچ موبایلو مو راته ژوند اسان کو کمو پیسو باندې عذاب واخیست ټچ موبایلو مو راته ژوند اسان کو کمو پیسو باندې عذاب واخیست او چې الله پر رضا تیر کړله خوند خواغول خپل شباب واخیست او مننه سبلا خوند په دې ټکی کې چې به مې نوم سره جناب واخیست مننه سبلا خوند په دې ټکی کې چې به مې نوم سره جناب واخیست او ډېر ملامت فرښتو ته بشم کرانه عشق د ژوند حساب واخیستو او ور مې او کوچو په شان نرم زړګی واپس مې ورید لکه کباب واخیست مننه ور مې او کوچو په شان نرم زړګی واپس مې ورید لکه کباب واخیست او زه به غدار شوم په دې خبره چې به مې نوم تش د پنجاب واخیست مننه زه به غدار شوم په دې خبره چې به مې نوم تش د پنجاب واخیست او تالشه خرڅ مې ټوپکې کړلې بیا مې حجرې لپې رباب واخیست مننه تالشه خرڅ مې ټوپکې کړلې بیا مې حجرې لپې رباب واخیست مننه یو غزل درته بل وایم وایي چې دې چم نه پښتانه رانه وباسي لکه زړه په ژوندانه رانه وباسي مننه چې دې چم نه پښتانه رانه وباسي لکه زړه په ژوندانه رانه وباسي او سر دې زما واخلي بخه مې ورته یاره خو کتاب دې لکام نه رانه وباسي سر دې زما واخلي بخه مې ورته یاره خو کتاب دې لکام نه رانه وباسي او په خوله لاس کېږدي څه نه وایي خو بیا هم مین زړه په ترس کاته رانه وباسي او دا تورمخي چې وطن کې مې میشته شول جوړې زور د بلتانه رانه وباسي مننه دا تورمخي چې وطن کې مې میشته شول جوړې زور د بلتانه رانه وباسي او جوړې بیا زما د صبر امتحان اخلي یو سړی چې له کاله رانه وباسي جوړې بیا زما د صبر امتحان اخلي یو سړی چې له کاله رانه وباسي او پښتو نه دی کوي دا د ټول محفل ته ډالۍ وي چې پښتو نه دی کوي دا غټ خېټي خلق خو
له نصابه خو دې نه رانه وباسي مننه پښتو نه دی کوي دا غټ خېټې خلق خو له نصابه خو دې نه رانه وباسي او بېلېدو کې زما داسې کیفیت و لکه تار کې څوک ویښته رانه وباسي مننه بېلېدو کې زما داسې کیفیت و لکه تار کې څوک ویښته رانه وباسي او ای تالشه چې وجود مې پرې راټول و زړه یې یوړ نور به سره نه وباسي مننه مو کومه خوشحاله آباد اوسئ